یا که د پښتنو خبره وکړو نو که د افغانستان پښتانه دي که د پاکستان پښتانه دي ټول یو وروڼه دي، نه هغه زموږ نه ښه دي او نه بېکاره دي، نه موږ د چا نه ښه یو نه بېکار. تو یو شعر دی، دغه شعر یو لاین ماته یاد دی، وایي: ما د جنګونو خلاف جنګ کړ. د دې لانجمار مطلب دا دی چې زه لانجې کوم د بېحیایۍ خلاف، د کنجرتوب خلاف او د بېغیرتوب خلاف. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته، زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری سلیمان سالار. ملګرو په خپل چینل او پیج کردار کړی وایم، او نن هم یو داسې شخصیت سره میلاوم چې د هغې نوم څوک واوري، کوم پښتانم نوم واوري، او سوشل میډیا سره وابسته وي، خاص کر ټیک ټاک کران، یا مطلب کوم چې داسې خطرناکې لوګانې جوړوي، نو هغه بالکل پربېدو شي چې یاره لاجمار به موږ پسې بیا روسټنګ کوي، او موږ به بیا چې کوم دی روسټ کوي یا به موږ پسې هغه روسټنګ کوي. نو راځئ د هغه ټوپکمار سره زه تاسو میلاوم، او د هغه اخلاق تاسو وګورئ. نو راځئ د هغه سره جو په خپل پروګرام کې تار کړی وایم، او مطلب دا چې ډېره شکریا دا کوم ستاسو چې تاسو موږ ټایم راکو، او دومره قیمتي ټایم نه هم ټایم ویستو، ډېره زیاته مننه. خو د دې سره سره چې کوم دی تاسو مطلب زمون کتونکو ته دا وایي چې تاسو کوم ځای سره تعلق ساتئ، تاسو خپل نامه څه ده او د کوم ځای اوسېدونکي؟ ډېره مننه، ډېره شکریا، دا زما د پاره د خوشحالۍ خبره ده چې تاسو زه خپل پروګرام ته راوبللم، او تاسو زمانه زما د ژوند په باره کې تپوسونه کول غواړي، او بیا هغه مخکې نورو خلکو ته وړاندې کول غواړي. ډېره مننه لنجمار صاحب، ډېره شکریا، بیا هم ستاسو ادا کوم چې تاسو مطلب موږ له ټایم راکو. خو د دې سره چې کوم دی زه ستاسو نه یو تپوس دا کوم، او د ډېرو خلکو په ذهن کې دا وي چېرا د لنجمار بلې کوم ځای وي او د دې کوم ځای سره تعلق دی، نو که تاسو د مینهوالو ته دا ووایئ چې ستاسو کوم ځای سره تعلق دی. بیسیکلی خو زه د خیبر پښتونخوا یم، خو بیا په خیبر پښتونخوا کې د کم ځای هم دا ځکه تاسو ته نشم ویلی چې دا ما لږ سیکرټ ساتلی دي، او زه نه غواړم چې دا ټایم زما فیس او زما ایڈرس چې کوم دی هغه ریویل شي. بلکې زه دا وایم چې زما آواز کافی دی د کنجرانو، د بې غیرتو، د بې حیا خلکو د مخنیوي د پاره، او د هغه خلکو د پاره کم خلک چې زما د آواز سره مینه لري. نو زه غواړم چې زما د آواز د پہچان زما د پاره کافی دی. که په ژوند کې مخکې چرته ضرورت راغی، نو انشاءالله مزید به خپل نور پہچان هم تاسو مخې ته را وړاندې کوو. بل تپوس تاسو دا کړی دی چې څنګه دا آیډیا ستاسو ذهن ته راغله، او څنګه تاسو دا کار شروع کړو؟ نو یاد، بیسیکلی زه یو سټوډنټ یم، او د بچپن نه به ما د بجلیګر مولانا صاحب بیانات چې کوم دی دا ډېر په شوق سره اورېدل، او اوس هم چې زما کمپیوټر کوم دی هغه د بجلیګر مولانا صاحب د بیانونو نه ډک دی. نو بجلیګر مولانا صاحب چې به څومره بیانونه کول، هغې به د کنجرتوب، د بې حیایۍ او د بې غیرتوب خلاف به هغې چې کوم دی بیانونه کول، او هغې به د دې بې حیایۍ او د دې کنجرتوبونو د دې بې غیرتوبونو مخنیوی کاوه. نو چې کله مولانا بجلیګر صاحب وفات شو، نو هغه زما د پاره ډیره د غم ورځ وه، او د هغې نه بعد بیا داسې بل څوک رانغی چې د مولانا بجلیګر صاحب هغه کمې هغې پوره کړی وای. نو موږ هم د بجلیګر مولانا صاحب کمې پوره نه کړو، هغه چرته او موږ چرته، هغه یو هیرو او موږ څوک یو، خو خپل کوشش کوو هم هغه شانتې څنګه چې مولانا بجلیګر صاحب کاوه، موږ هم هغه شان د کنجرتوب، د بېغیرتوب او د بې حیایۍ د مخنیوي پوره پوره کوشش. بالکل لاجمار، زه چې پخپله هم ستاسو نوم واورم، نو اوار را پېږم، موږ اوس نه زموږ د خولې نه چرته داسې غلط الفاظ وتلي، داسې خبره وتلي چرته موږ روس نه کوي. خو ډېره زیاته مننه چې تر اوسه پورې موږ ته پام پخه دی. خو یو تپوس چې مطلب تاسو کوم خلک روست کړي دي، تاسو په کومو خلکو پسې روستنګ کړی دی؟ هغه خلکو کې داسې څوک شتي دی مطلب چې ستاسو د هغه روستنګ نه متاثره شوي، او په هغې باندې هغه غلط کار پرېښودی، یا تاسو سره کومه رابطه کړي، داسې څوک شتي دی؟ یار، تاسو به هغه یو متل اورېدلی وي چې وایي: عادته بلا په بسم الله باندې نه اوړي. نو موږ خو خپل کوشش جاری ساتلی دی، او داسې کسان هم شته چې هغه زما د روسټنګ نه بعد کافی چینجز په هغو کې راغلي دي، بلکې هغو ما سره الټه رابطه هم کړې ده، او ما ته دا ویلي هم دي چې لانجماره په دې ځای کې زموږ نه واقعي غلطي شوې ده، دا کار موږ غلط کړی دی، دا موږ داسې کړی دي، آینده به موږ داسې نه کوو، دا چل دی هغه چل دی. نو ما هغو ته ویلي چې وروره، زموږ د چا سره څه پرسنل اختلاف نشته، بلکې زه په خپلې ویډیو کې هم هر وخت دا خبره کوم چې زموږ د چا سره پرسنل هیڅ قسم هم اختلاف نشته، زمونږ اختلاف صرف او صرف د بے حیائی سره دی. که یو کس بے حیائی کوي، نو مونږ به د هغې خلاف یو، تر هغې پورې به د هغې خلاف یو، تر سو پورې چې هغې هغه خپله بے حیائی پرېښو دي نه، او چې هغه خپله هغه بے حیائی پرېږدي نو هغه زمونږ ورور دی، مونږ هغې ته بیا هیڅ هم نه وایو. یعنی زما د وینا مطلب دا دی چې یو انسان تر سو پورې بے حیائی کوي، تر هغې پورې به مونږ د هغې خلاف یو، د هغې نه بعد زمونږ د هغې سره هیڅ قسم اختلاف نشته. نو زما د روسټنګ نه بعد داسې ډېر کسان چې کوم دی هغه مال د میسج په تھرو باندې واپس راغلي دي، او ماته ویلي چې لنجماره مونږ به آینده داسې چل نه کوو. داسې ډېر کسان دي، ما به اوس ډېر ستاسو مخې ته را وړاندې کړي هم، خو زه نه غواړم چې پرسنل کې زمونږ کومې خبرې شوي دي هغه بیا زه ستاسو مخې ته را وړاندې کړم، ځکه چې هغو هغه کار پرېښودی دی یا هغو توبه کړې ده. نو بس زه نه غواړم چې هغو بیا نور په دې خبره باندې ملامته کړم. بالکل لنجمار، لکه اکثر زنانه هم راوتی دي، سړی هم راوتی دي، وغي دا کوشش ته چې زه په سنه سره طریقه باندې په سوشل میډیا کامیاب شمه، دا نه ګوري چې دا ویډیو خلکو میا خراب کوم. په دې باندې ستاسو سره یاد لکه به دې بس وای تاسو.
یار دا یو ډیر اهم سوال تاسو کو دا مام غختل چې دا سوال وکړي شو زه د دې جواب تاسو له درکم بیسیکلی زه دا وخت د کی پی کی نه بهر یم او زه دا داسې کسانو سره کینم پاسم چې هغه پښتانه نه دي نو چې کله هغه سره زما په دې خبره باندې ډیسکس کیږي نو هغه اکثر مال د دې خبرې پیغور راکړي چې تاسو پښتانه دسی یې او تاسو پښتانه دسی یې او تاسو پښتانه دا کار کوي او تاسو پښتانه دغه کار کوي یو انسان ته د خپل بې عزتۍ احساس تر هغه پورې نه کیږي تر څو پورې چې هغه د خپل ذهن بهر ته وته نه وي اوس مثال په تور باندې زه په او کلی کې اوسېږم نو دغه کلی خلک خو به ظاهر خبره ده چې د خپل کلی صفت کوي خو چې زه کله دغه کلی نه بهر ته وزم بل کلی ته لاشم نو ماته به اله دغه کلی د خامیانو پته ولګي چېر نور خلک د دې کلی په باره کې سوي نو چې کله زه د پښتو په معاشره کې اوسېږم نو ماته د پښتو هغه کمیانې نه ښکاري کمی کمیانې چې د پښتو په معاشره کې دي خو چې کله زه د پښتو د معاشرې نه بهر ته وزم او نور خلک سوي د پښتو په باره کې نو بیا ماته اله پته ولګي نو کم خلک چې د لایکس او فالوورز حاصلولو لپاره په سوشل میډیا باندې عجیبا جبار کتونه کوي نو دغه خلکو ته زما خواسته چې مهرباني وکړي دا کارونه بالکل مکوي تاسو ته پته نه لګي خو ما ته پته ده چې نور خلک تاسو په باره کې بیا څه خبري کوي او نور خلک تاسو په باره کې څه سوچ کوي بالکل اکدم مې رایاد شو او دا سوال ما نه مخکې کول په کارو خو چونکه ما نه لګلیر شو خیر بخنه غواړم تاسو چې کوم دی خپل فیسبوک پیج او یوټیوب چینل لا لنجمار نو کې خو دی دا څنګه تاسو دا سوچ کوئ چې را ته پک ما بنوم ما نه تاسو دا خبره هم وکړه چې مال خلکو کومه مینه راکړې ده ډېره زیاته شکریہ ادا کوم خو تاسو را ټوپک مار او لنجمار نوم تاسو ولې کې خو دوه خپل پیج نه د لنجمار د نوم شاته خو یو ډېره لوی کہانی ده ان شاء الله چې چرته لایو کې ناستو نو بیا به دا کہانی زه تاسو ته بیان کما خو په لنډو الفاظو کې تاسو ته د دې تعارف کوم چې هغه د پښتو یو شیر دی دغه شیر یو لاین ماته یاد دی وای ما د جنگونو خلاف جنگ کړی دی نو د دې لنجمار مطلب دا دی چې زه لانجی کوم د بے حیاي خلاف د کنجرتوب خلاف او د بے غیرتوب خلاف ما ته ډېرو خلکو په کمنټس کې هم دا ویلي دي او په انباکس کې هم دا ویلي دي چې لنجمار ته خو سم دم نو تازه لدا لنجمار نوم ولې خو دې نو بای دا سمره چوم به حیا خلک دی او سمره چوم داسې خلک دی چې هغه سره د خپل عزت پروا نشته نو هغه خلک چې کم دغه په سمه خبره باندې بالکل نه پويږي هغه سره هم داسې لینګویج استعمالول غواړي دا کم لینګویج چې زه په خپل ویډیوز کې استعمالو نو دغه وجه ده چې ما ځاله لنجمار نوم کې خو او دا لنجمار نوم زه مچ په ما باندې والله ډیر خلګي دا نوم یونیک او مخکې دا نوم چانو یو خو دې کدا سي نور نمونه شي نو هغه ډیر خلک مخکې استعمال کړي نو ما یار دا واحد یو نیم د چچانه د استعمال کړي نو دا بزې استعمال کما او ما ته دا هم پته نه و چې یاره دومره بخلک مال مینا راکې د دې نوم په وجه باندې زما د دې ویډیوز په وجه باندې او زه د دې د مینې ډیر زیات او به حد شکر گزار یم او ان شاء الله مخکې هم داسې مینا راکې امید بالکل لنجمار تاسو به هم ټیم نه د ټیم بر سره کمی خیر چې کوم مخابره ترې وشو ډېر خوندور او ډېر زبردست خبره وشو زه د تاسو د اخلاقو ډېر زیات متاثر شوم او ما په ویډیو کې مخکې خلکو ته وویل چې لنجمار چې کوم دی دا ډېر یو اخلاقي سړی دی نو زه چې کوم دی په اخر کې تاسو نه یو ریکوست کوم یو غوښتنه درنه کوم یو سوال درته کوم چې هغه پښتنو لپاره چې یو پښتون ډالېږي په بل پسې خبره کوي یو بل ډالېږي په بل پسې خبره کوي او هغه پښتانه چې مطلب د خپل پیج لپاره نفرتونه پیلاوي د هغې دپاره که تاسو یو څو خبرې وکړي یاره دا یو ډیره ضروری خبره ده چې دا کم خلک په فیسبوک په یوټیوب او په نور سوشل میډیا پلیټ فارمز باندې انتشار خوري او د یو بل خلاف خبرې اترې کوي هغه که د افغانستان او د پاکستان ترمنځ اختلاف راولي که د دو قومونو ترمنځ اختلاف راولي که هر څنګه کوي دغه خلکو ته زما دا ریکوست ده چې مهرباني وکړي دا د یو بل په منځ کې انتشار پیدا کول د یو بل خلاف خبرې کول او یو بل سره جنگونه کول مهرباني وکړي دا پرېږدي د عزت ژوند تیر کوي یو بل مینه ورکوي د یو بل چې کوم دی کار راشي د انتشار خورولو نه چای سم نه دی جوړ کړی هر ملک په خپل ځای باندې ټیک دی پاکستان په خپل ځای باندې ټیک دی افغانستان په خپل ځای باندې ټیک دی بیا که د پښتنو خبره وکړو نو که د افغانستان پښتانه دي که د پاکستان پښتانه دي ټول یو روړه دي نه هغه زمونږ نه ښه دي نه بیکاره دي نه مونږ د چانه ښه یو نه بیکاره یو نو ولې بیا داسې اختلاف پیدا کیږي ولې دا د یو بل خلاف خبرې اترې کیږي او مطلب انتشار پیدا کیږي زمونږ دې حال ته چې نور قومونه وګوري نو بیا هغه مونږ پورې خاندي چې یاره دا څنګه پښتانه دي دا په خپلو کې جګړې کوي او دا چل دی هغه چل دی حالان کې د پښتنو د یونټۍ د یووالۍ پوره دنیا چې کوم دی هغه مثالونه ورکوي چې پښتانه څومره غیرتي خلک دی او پښتانه څومره چې کوم دی یووالي پالي او زمونږ چې کوم مشران وو هغه دا یووالي پالل یو خدا نن سبانی جنریشن کې دا خبرې راغلي چې ته زما د ملک خلاف خبرې کوو زه به ستا د ملک خلاف خبرې کوم او زه به دا کوم او ته به دغه کوي همدغه وجه ده چې زه دا بازی نیم چینجي روست کوم چې یاره دا ولې انتشار پیدا کوي او دا ولې د پښتنو چې کوم دی ګنده تصویر نورو خلکو ته وړاندې کوي او نورو قومونو ته وړاندې
د لنجمار ډېره زیاته مننه لنجمار چې موږ د مټې هم راکړو موږ سره خبرې اترې وکړې پښتنو هغه په خپلو خبرو کې مطلب هغه ډېرې خوندورې خبرې وکړې او ډېر د اخلاق په دایره کې دننه خو کله چې تاسو لنجمار روست کوئ نو ملګرو د هغې مینځ وجه به دای چې تاسو په پښتو کې داسې یو بېزتي د خپل ځان د خپل قوم کړې وي چې لنجمار ته به هغه خنۍ لګېدلې لنجمار په خپله تاسو ته وویل چې زه تعلیم یافته سړی یم ایجوکیټډ یم اوس هم چې کوم دی نو تعلیم کوم یو هغه دا خبره وکړه چې زما 21 سالې دی نو زما عمر کې کم دی ډېر ینګ هلک دی او مطلب هغه وویل چې یاره پښتانه چې کوم دی دا یو پښتانه دي لکه دی کې ځان له مال نه نشته دی چې مطلب د 400 د مردانو د پاکستان او د افغانستان او یا د یو ځای د بل ځای موږ ټول یو پښتانه یو نو بالکل لازم چې د ټوپک مار د خبرو سره اتفاق وکړو او زمونږ په خپل منځ کې اتفاق او اتحاد راشي نو بالکل د لنجمار خبرې تاسو واورېدې لنجمار مطلب دار چې ډېر اخلاق او دایره کې ډېر خوندورې خبرې وکړي نو اوس دې نه پس کې بېځایه د نورې خبرې کوم هیڅ پیدا به نه خو دا ټیم چې کوم دی د لنجمار پر خبرو باندې عمل کول پکار دی او دا ټیم مالا راکړي اجازه چې شرط مې خاده باد او بریلی اوسئ موږ په خپلو دعاګانو کې اچھا دی الله.